کنه سید رسول الله منډه در کوم که مو مخایم په زرو زرو نه خرابې کړې تو څه بس کوو ها دې ته اړت بریخي دی اړت کې نو سیم ها ګوره چې شو جمع منفي ضرب تقسیم سمف وکو نیم جمشید سجید علی جمشید احمد علی جمشید کبیر جمشید د چیشو اماؤنٹ ها دا اوس د سیده کنه دو کسونو مونږه قرضا وړي جمشید سجید علی بیا جمشید وړي بیا علی بیا جمشید وړي بیا یو کس وړي بور قرضې کنه نو زه کوم دو کسونو قرضا رو بوسم سمونه دغه کا سوره قرضا وړي دي لکه مثال کې تور پر دوتین سمونه جمشید سوره قرضا وړي دي جمشید امر ماون ایکوال ټو سم اف छोटी शुरू ए चुना न सातर ए 11 पर नमी kan nami damu jama ki muche jama ku nami us namuna beche bosu isobro bosu ha bia beche wai kama bia double quotation se kala mu namali ko aga mu double quotes ki bandau chishi ki double quote ne shef one se da buai double quotes nama bolege jamshed aldam shuru ko dala beche ki usse बानवे के ब्या कामा सही है ची ये सब सुन शुरू थे बिचू ना सत्तर बी 11 पर ब्रैकेट बान से जमाना पोषे इक्वल टू सम यानी जामा का इफ मु कंडीशन द पारा लगो उची द पारा कंडीशन दा शर्त लगाएगा ना मुदा शर्त लगो मुदी का चेरी ए टूना नसा तर ए 11 मुदी का चेरी दिकी मौजूद भी पता हो नामो की मौजूद भी चूक मौजूद भी कामा दिवाजी ने मोला गोल मख की मु नोरा रावनियो मख की सतकला रावनी में मुझे लगो कामा द डबल कोट्स में दिवाजी ने मोला गोल कला ए बी सी डी लेके आ मु डबल कोट्स के बंदाऊ इनसे तुम निकला बिया न बंदाऊ गोरा दाल में इनसे कि दिखे डबल कोट्स में न लगो दुकान ए बी सी डी से लेके आगा मु डबल कोट्स के बंदाऊ सही है न बताओ भले कि डबल कोट्स चोको जमशेद बिया डबल कोट्स बिया मख की रावनी का बिया कामा बिया मु वाला नियगा चिया जमा का B2 ना सा B11 यानी B2 ना से B11 की मास की दीदी सूरा हिसाब ले आउट चिया का जमा है इनका दीदी सूरा हिसाब है 24000 जमा का 6000 4000 10000 15000 ता 5000 रुपया 20000 20000 9000 4000 पद 24 वो शोई कभी हमेशा की से जमा का इक्वल टू 6000 जमा 4000 बिया जमा 24 सही शो न da musare ciu sam f ha dato samo formula khayli yana dago jamshid khad jama guga na hakata chuk rolls ali te jama gana ali hozai sob na dega na biya bsuko da 2000 zor شو بو خاين دا لزوس وز دا فرملی کی خزه تبدیلی وا کی دا لګوره دا ډنګ کا چې وکړه دلته علی والی کا علی جمع شو علی زر جمع 3000 صدور در شوي کنه نو س اچوک ته منیجر کی نه وريان په فرمولو ز پیږي دي ګیلی چوک د جمشید چوک دا وښند ډنګول کوي ورګي بس هغه دا د څه طریقو کې سال صرف نامالی کی علی پسې سب جمشید دا ګور همونه چوک وسچن کړه حال مو کو ها په مخ کې شي صاحب چوته شي نورو ته نو مو هذا انا بس دا سوچ مو کوم وګړه ګورا equal to sum f چې شي a2 نه ستر a 11 پر کاما په چې شي کې څه کله زه تنه علیکم یو منټ د سیوا کوئی مثال के तौर पर दा खाना मुदीता
وټاکله زه دای خاني کې مو چې لیکو مثال انټر نیم دلته نماز وته انټر کا دغه دي صحیح دی کنه او دلته چې شو ټوټل اماونت دای چې شو اماونت شو دا کې دفار نه دی ها دا صرف دې لپاره چې موږ تاسو ته کلیر شي صحیح دی لکه دا لزوت علیکم جمشید انډر وې لوندي ټولي صوب خي صحیح دی دا لزوت علیکم سجید لوندي سجید ټولي صوب خي دلته کبیر ټولي صوب خي صحیح دی equal to sum f چی شي a2 نه نسا دا a2 نه نسا تر a11 پرې کاما ډبل کوټیشن اوس مونږ مو دې څه پوښی شي کې دا لیکو g1 کې چې لیکو کاما هغه چې جمع کا b2 نه نسا b11 پرې صحیح شو اوس نما ودا لیکا چو جمشید علی احمد جاوید پوښوي اوڅورا سونه شو صرف نما انټر کاوه ته تا هر څه جمع کیږي ها په فرمولې پوښو equal to sum f زودن سے جمع کا چیا جمع کا a2 نه نسا تر a11 کې کاما نما موتا نه وخیلا ته په جیوان کې ز چیا لیکو هغه جیوان کې اوس نما موت مخصوص نه کا جمشید مې لیکل نو شي جمشید نه ته به بل نور چنه جمع کوله مودې ته جیوان په جیوان کې جمشیدا کې دا شي احمد اسد ار یو کې دا شي جیوان کې ز چیا ولیکم هغه چیا جمع کا b2 نه نسا b11 پر حساب جمع کوي هغه والا حساب جمع جیوان پوښوي ته پوښ خام څه درسله پوښوي خام زه دین زه تاسو به اکسس کې دا فرمولې کړی وګوره دا اکسس کې دا فرمولا نه کېده دا بیګا شپې لږ څه ډېر دا دوی هفتې ورکې لاګیا وم اعلام بیګا ورکړه ها تاسو یې اوس اکسس کې نه شو مله پاته پنځه میاشتې ورکې تېرې کړه تاسو سوچ وکړو چې اکسس کې به څنګه اوس کا دا کړای یو سلګونی نوم دی ها پوم یې لګنه کدیه او به کوئی او به کې هڅه صحیح پوښوي کنه ها کزو دین څه هغه تنخواهونه جمع کنه یا هغه پیسې جمع کا چې ګریټر دینا 500 فار نه ده ها یا 15000 صحیح ده دو کې هغه حساب جمع کا چې زیات وي 15000 نه زیات وي نه ودی کنه ما ډبل کلیک په باندې نه څنګه بالا طریقه څنګه وکم یا څنګه ته غوړې ما دال د خداو د وکه هم بس د خپل نه ودی کنه ټول د لیکل کا نه پوښوي ها ګریټر دین 5000 دغه کی هغه حساب جمع کا ا قرضې جمع کا ته زیات وي 50 فار نه 50 صورت غوړې هغه ته مرزي ده نه equal to sum f چوډي شروع چی شي کی جمع کا b2 نه نسا b11 کې س greater than 5000 کاما equal to sum b2 نه سے b11 پر کاما double quotation is greater than 5000 double quotation XM ना greater than مبان greater than ना क्या रजी करना figure and facts figure जे सोता facts ये इधर होता सही है हाँ आगे इंसी दी की आगे सब आ कर्जा दी की जमा शो तो चुना जो थी 5000 ना क्लिक कर के चेक वका यू 6000 जमा शो 6000 जमा 9000 सुबशी 15000 जमा 7 15 से 700 की 22000 पूरी जमा करी नहीं जमा कर हाँ कदों दें less than 5000 आ कर्जा जमा का सागा छे भी काम अभी 50000 ना equal to sum f छोटी शुरू b2 ना ना सा b 11 ना भरे
comma double quotation is a less than, so 5000 double record ना 2000 जमा का 2000 3000 ते 7000 10000 हाँ हाँ 6 जमा ना 2 3 3007 بله صحیح شو کنه هغه انګلیسي جمع کا څه equal greater or equal 5000 څه 15000 ورکی جمع کی او 15000 نه کومې زیاتې هغه جمع کی ها 15000 جمع کی 15000 نه زیاتې هغه جمع کی equal to sum if between another b 11 पर comma double quotation b11 पर comma double quotation comma double quotation is greater than or equal to 5000 double quotation record ba b2 नसा b11 पर comma double quotation so ज्योतावी और बराबर या 200 5000 इंटर 32000 x ग्रेटर देन चे का ग्रेटर देन दाला څو دیم سره 22000 سره څو جمع شي 5000 څو ورتی 10000 صحیح ده کنه 5000 دوا ورتی دي کنه 22000 से 10000 जमा की 32132 हाँ लेस देन आर इक्वल टू 5000 छवी बराबर यावी और काम आई देना इक्वल टू सम एफ ओ बी 269 बी 100 कामा डबल कोटेशन इज अ लेस देन आर इक्वल टू 5000 5000 ना काम आई और 5000 ना बराबर आई 5000 ना काम आई और 5000 बराबर आई पूछ हुई 12000 दा लेस देन की दिया ना जमा 10000 और 5000 5000 خیر دیگه نوچه 100 اسی صبح خنشتون سی که خلیدی کامی که ها پرونه که ها تو پرونه که ها خلیدی نه چه کلا گډا کو بیا چه پرو که اوسو خلیدی ها equal to 5000 آغا تنخوانی آغا خرچه جمع که زغا دی 50000 برابر یی کوم کسو نو 15000 تنخوا دی څو کسو دی equal to sum f b2 نه سا b11 پر کاما ډبل کوټیشن is equal to 5000 ډبل کوټیشن لیکا 10000 15000 برابر دی هغه ټوټل مس څوره حساب کیږي 10000 روپے کی وا کسو نی بس 10000 روپے کی کنه یو دا دی اشمری ورسته فرمولا شته اگر ته شمارې 15000 مس څو کسو نی equal to count f between another b 11 comma double quotation is equal to 5000 double quotation وا کسو اورسته خبرې دي ها څنګه نامه خبر دادی پاته دیگه نامه پاته شتو گن جمشید یا داغ نامه هموزه پاته شتو گن زدخ کاسته صحیح ده کته در توای پخنیم زبنوش چی شي داش خب دی بو شوي هغه دین س not equal 5000 5000 वाला ما जमा को नोरा टोल जमा का equal to sum f between another b 11 पर कामा greater than less than यानी दिना ज्यादा जमा का दिना कामा जमा का 5000 ما जमा का चोंदी अटोल जमा को सिर्फ 5000 ना की जमा हां नو دا شورو چی شي سم فرمولا شو نام تو سره ها چې خو دینو شو ګرځدل نه څه څه ولا